اپنی کئی تقوا کی مرستا دا خبرہ ڈیرا درستا دغه حکم د منان دی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرستا مدد ستا بمرستا کړی احد. السلام علیکم گرانو خوږو او قدرمنو کتونکو, پروگرام رسته سره زم تاسو قربا سید ماجد ایڈوکیٹ. لکه څنګه مونږ په دې خبر اوسو چې مرسته مطلب کومک کول دی, همکاري کول دی, تعاون کول دی, هیلپ کول دی, هغه حقدار سره چې کم په مشکل کې دی. دغه هیلپ او دا کومک مونږ مختلف رقم کې کول شو, د پیسو یعنی اقتصادي هم کول شو, دا چا سره هدایت هم ورکول شو. حاضر کوئی چې صدقہ خکار کول دا پخندہ خلاوان دی, خبر کول ہم صدقہ دی. نن مونگ دلتے کے پا جنت خیلو کے پا یوکور کے موجود دیو دے یوکنڈی کور دے چھے پنزکا لمخ کے دے خاون تا فلیج اٹیکو شو او دا تے کنڈا پاتے شوا او دے معشومان حغا زنانا معشومانی یتیمانی حغا دے پا سر دے پا مٹ حغا ذمہ داری راغلا او دا زمونگا حغا کنڈ خور کور کور تزی کالی خرسی جامع خرسی کپڑے خرسی او بیا د ماشومانو حغا پالن او ساتن کوي. دا دا سی زمونگا یو خور دے چې د دے دا ټول کلے گوئی ورکی. نن مونگ سرا پا دے مرست کے د دا کلی حغا مشران ملکان نازمان کونسلران وڑا ماشومان ټول دا دی شی گوا دے چھے مونگا غوارو چھے دے خور سر مونگا کمکو کم رازے چھے مونگا دے کور تعرف ہم تافسرو کو دے دے امتحان ڈک کور تعرف دا غی کن تعرف ہم تافسرو کو خمخ کے لدے مونگا وارو چھے دے کلی چکم مشران نن مونگ سر دے مرست دے پارا حاضر شوی دی دے تعرف ہم تافسرو کو مونگ سر ناس دے دے کلی کانسلر جاوید خان صاحب دے مونگ سر ناس دے ملک امیر خان لوہانی صاحب ناستے مونگ سر ناستے ملک صاحب عمران لوہانی صاحب ناستے مونگ سر ناستے ملک ارسلہ خان صاحب ناستے مونگ سر پیر نعیم شاہ صاحب ناستے مونگ سر گلنواز شنواری صاحب ناستے دا ٹول ناستی او دے دا پارا چمتو او امادے دی چی دا کور چی دا دا کلی حغا مرستو سخا جو شوے دی دا دے کور چی کم حغا ڈیوی دی کم حغا نظری دی پدی کې اور او رڼا د کلی مرستې سره شوې ده. دا رڼا د چرته ورک نه شي, د دوی ګیډ د چرته وږي پاتې نه شي, دغه یتیمان دی دوی سره دې مرسته وکړلی شي. ګرانو خوږو قدرمنو کتونکو, تاسو کولی شئ چې دې کور سره تاسو هم مرسته وکړئ. تاسو لیدلی شئ په سکرین باندې چې کوم هغه نمبر راځي دا تاسو ډایل کړئ, پیغام ټی وی ته خپلې مرستې وړاندې کړئ چې ستاسو مرستې دې کور ته ورسي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, زدہ پیغام ٹی وی او سید ماجد ایڈوکیٹ ڈیرا شکریہ ادا کوم, زدہ متے وقت راکڑو او مو محلے تا راخلو او مو یقیناً سے مو مہ کی وا ڈیرا کمزوری او کنڈا خزا وا آگے سارے لس ہزار امداد اوکڑو دے ڈیرا مننا لا دے دیتا آخری دنیا کے اجر ویر کی آخر دنیا دے ورتا لا خیستہ کی پدی دنیا دے ورتا لا کامیابی ویر کی او باقاعدہ زدہ ڈیرا شکریہ ادا کم سدا منہ تہ راخ لو یقیناً سدا ماتا ڈیر ٹیم نہ بھی لیبو او چت ہاؤ کا چوکو گورا ہاؤ کا نما یقیناً چ کلم پھل محالے کے اوکا تو نمو محالے کے دا ڈیرا کمزوری خزا وا نو ما پیر صاحب تہ اطلاع ویر کا پیر صاحب دے سے حال کمزوری خزا دا خادا نو ماتے پورا یقینی خبر او کڑا چا انشاءاللہ مو برسو او دے تاسو پا تاون سارا تاسو حقے با انشاءاللہ مو دا امداد آخا کو او پیر سے اپتا دے اللہ دیر زندگی ویر کی اللہ جوان خیستا کا پیران خوگو او قدر منو کتن کو دا زمونگا حقا خور دے حقا کنڈا حقا مجبورا مادورا خور دے زمونگا چھے پنز شپکا لمختی دے خاون دا فلیج اٹیک پوزا باندے دنیا نرحلتو کو
نن دا خور زمونږ دغه یتیمان د دوی پالنه او ساتنه په خپل مټ واغستې ده او دوی کور په کور ګرځي جامې خرڅوي او بیا یې راوړي د ماشومان خېټه پالي دوی ته رزق ذریعه جوړېږي. السلام علیکم خورې. وعلیکم السلام. څنګه خورې؟ څنګه ستاسو خاوند کله وفات شو او بیا هغه نه پس ستاسو څنګه ژوند تېروي؟ پنځه کال وشو او پالس کې راغلی دغه واړ واړه بچي راته پاتې سامان خلاصوم کور په کور. نو بیا پنځه کاله چې کوم دی د خاوند په نه موجودګیت کې تاسو کونډم یاستې، دغه کارونه چې کوئ تاسو په ډېر په تکلیف کې ژوند تېروئ، چې یو کور ته ځئ بل کور ته ځئ، جامې خرڅوئ، او داسې مې اورېدلي چې ستاسو یو ماشومه چې دغه مزوره مزوره ده په لاسونه شله ده، او هغه هم د هغې پالنه او ساتنه هم چې دی ستاسو په مټو باندې دی. زما په خپلو مټو ده، زه خپله مزدوري خپلو بچو ته کوم راوړم. او دا ستاسو بچی دی؟ ستاسو مشر بچی دی؟ دا دی سکول وای؟ دی سکول یا نن کې سکول؟ بچی ستاسو نوم دی؟ محمد عمر. ته بچی سوم کې؟ ناین. کم سکول کې تاسو؟ ګونه مې ډای سکول نمبر دو. تاسو نمبر دو سکول کې؟ نو څنګه بیا تاسو چې کوم دی کله سکول ته چې ځای د سکول خرچې، د سکول چې کوم د جیب خرچې وي، نور سیزونه چې تاسو ماشومانو سره ګورئ، نو تاسو بیا څنګه مور سره څنګه تاسو هم مدد کوئ چې دغه مشکل نه تاسو وځئ؟ مور سره ده، مور سره هیلپ کوي. مور در سره هیلپ کوي. نو د مور باندې تاسو چې کوم دی ټول ڈپینڈنٹ یاستے. گرانو خوگو قدرمنو کتونکو، تاسو ګورئ چې مونږ کم هغه مجبورې خور سره دلته کې موجود یو چې کم په کلی کلی کې کور کور ته ګرځي او جامې خرڅوي د مجبورۍ په وجه باندې. د دې دغه ماشومان د دوی هم سترګې خپلې مور ته دي، دغه روژه دی، اختر هم راځي، د دوی سترګې مور ته دي، د دې مور به څومره جامې به خرڅوي د خپلو ماشومانو د اختر دپاره، څه نوي جامې ورته واخلي، یا په دې کور کې د جماعت دپاره څه داسې څیز راوړي چې د دې ماشومانو په مخ باندې خندا راشي. دې دپاره مونږ د پیغام ټي وي لخوا خپلې کور سره د لسو زرو روپو مرسته کوو، او تاسو ته هم مونږ خواست کوو چې که تاسو هم غواړئ چې دغه کور سره مرسته وکړئ، نو په سکرین باندې چې کوم نمبر راځي تاسو دغه ډایل کړئ او خپلې مرستې د پیغام ټي وي لخوا خپلې کور ته وړاندې کړئ. پورې دا لس زر روپۍ د پیغام ټي وي لخوا تاسو سره مرسته او کومک کېږي. ګران خوږو قدرمنو کتونکو، همدې سره د نننۍ برنامې وخت هم تر سره رسي، خو مخکې له دې چې مونږ تاسو نه اجازه واخلو، مونږ د دې کلي مشران، ناظمان، کونسلران دوی سره هم غواړو چې خبرې اترې وکړو او د دې کور باره کې دې خیالات اظهار واخلو. د خوراکۍ سره واجې چې یو لس زره روپۍ چک ویر کړو کسانو، الله دې قبول کی، الله دې ورته خیر کی، الله دې مالې ته دې مو کسان کلی دا الله خیر وکا. او ماجد غونی کسان د سره زبر نرالم د سره مات تعلق نور خو پیژندو خو لکه یغنا، نو تعلق مشلو نو زد سره ډیر ناستم. دا څه کوم پیغام دا دا لغونی مخ کې غکوي څه دې څه دې خور دا دې سیار وی خور دا ار وی کونډې رنډې یتیمانو یا سیرانو تا دا شی ورس اسلامی طریقے سره ورته ورسی، کوم قانون طریقے سره کیږي قانون سره ورسی، خو حقداران ہوتا بیوسه کسان ہوتا دی خپل حق ورسی، کاغذ مال وی کدی زکات وی کدی جیداد وی کدی میراث وی، هر چاته خپل حق ورسی. پدې کې لګي ولاد امن راو دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زده ماجد او د پیغام ټیلی ویژن شکریا ادا کوم. مجید صاحب دا یو پروگرام شروع کړی دا اعلی دې ته نورن توفیق ویر کی بختوره میشتا دې کې اعلی پاک پر رحمتونه نازل کړي، اعلی دې په مټول باندې رحمتونه نازل کړي، او مته دې اعلی پاک توفیق را کی سمورا ټول سره دا کندو به واسره مو تاون وکړو. زه دې شری ویلې جرنل کونسلر ممبر خبرې کوم جاوید شینواری، او زه د ملک صاحب امیر خان شکریا ادا کوم، ګل نواز صاحب، نریم صاحب، ارسلا خان صاحب، ورسره نور مرګرو سورا
راغلی دې دو شکریا د کوم څه په لګ ټایم کې دو مت وخت راکړو او د سه الله پاک دې ټولو ته د توفیق ویر کې سمدا کوندو رندو سره ول امداد جاری وساتو ان شاء الله به مون کو دنا باندې مستره علاقې دا بیا ډیری دي همو مسلې ډیری دي ان شاء الله ماجد ته خدای نور توفیق ویر کې چې ان شاء الله وخت تر وخت مو به دا غا کو آغاز وکړو ان شاء الله دا غا به ان شاء الله الله طرف نه خوخوي ان شاء الله ودور ستر کو تاون کو جی ماجد سره د علاقې خلکو سره دا د مو کف غاده ډیپټی دا جی دا د مو فرض په مو باندې خلکو متدې الله پاک نور توفیق راکړي زموږ خلکو هغه کو خدمت وکړو السلام جی مستا دا خبره ډیرا درستا دا حکم د مناندی بیان شوی په قران دی چتا کړی مرستا مدد ستا بمرستا کړی احد نبی صلی الله علیه وسلم فرمای لکوندو او مسکینان سره مرست کون کی داسی دی لکدا الله پلار کی جهاد کون کی کتا سوهن د داسی خلقو مرست کول غواړي نو زمون سره په دې نمبرو رابطو کړي دغه حکم د منان دی.